مګو وې جګړې وې مړو تاسو ټول بسار له پوخ راشه چې یو ګروپ تصویر وباسو وړي استاد نصیب پاره هغه ځکه بچي چې سبا تاسو غټ شي او خپل تصویر ته ګوره نو بیا ولګیا چې دا یاسر اوس انجنیر دی او دا ناصر اوس ډاکټر دی او دا استاد الله دی وبای اوس نشتا استاد یو پینزو والا پلیټ راوړو نه چولو والا دا چوری پینزو کیږي نو خوالا استاد دې کې خو مچ دی پینزو کې مچ کیږي څه چر خو نه شو اچول نه خو ما راشه دا والا نه خو دا بیبیجی ما شما نو کاکا چې د پولیو قطری ورته وکما وای کورشتیرا باندې وې مونږ راغو ما شما نشته او کو د زخرو قطری کوي چې هغه سلیم د لرو باسم چې استه تی بیغه نشم